دا داستاني دي چولي دي د رومباي راز نه کنه لکه خپل غپ په کې ولا شنو شاو دي دا خبره مسلو کوي کنه شیرونه دي شاو دي سوخ وخت دي کنه ها ها ته شاعرانو کې دي سوخ وخت یو د چا شیرونه او یا سندره سندرغاړي کې کم داسې فنکار خوخته جی نور کوم ایسو کوم نه شاعرانو کې خوسه دا کرام خان دې د ددا دنیا پہ جانے چاہیے سادہ الگ تھے ملنگ ٹائپ انسان دے نہ سے خبر نہیں تھے خیر دے نو کرن خان دے ڈیر خوخ پسند کرو کہ کرن خان نے تسیاد دی کرن خان نے تسیاد دی سا گانا تا یاد دا سدا سے لگا او ہاں او دا داستانی دے چولی دے لومبا رسنا نو دے سر دا سر کئی ما چولی دے دا منگ رات لون دے تا ما دا پرمان او گڑا سر ڈیرا وا ما یار دے کلی دا ملگری یا دا محلے والے ملگری بدن گنی نو ملگرو مینوالو پرمان استا سوڑان دے دے کسو ک س شریکول واڑی نو منگ سر مخا مختے استا سوڑان دے دے دارا تو وے چھ سکار کے پرمان جی سکول وے وا سوم کے وم کی جی ہاں او سکول کے استاذان تے پتہ لگی دل چ کلا دا فیس بک باندھ استاد دا گھر اگے سکول تے چلے دا دا سے پیو استاد میں نہ ویلا گلے گت پتہ لگی دل جل دے خوا کر ما تی وی دا ویزا لگا دے کلاس مر گئے دا نمبر وار ہاں او ما تی وی وی تو ما تی او شیر وے ما وا تی او شیر ہم ڈالے کو او لگا غم جل دے وی ودا نور وی لگا اسے خوشی تسی تفا کے لخائی دیر دیر ہاں دیر ڈالے کے مسافر تھا استاد تے چلے کم ہوئے مسافر تے ڈالے کم شیر وی ہاں جی اچھے کم استاد تا ڈالے کلو اعظم تا ست ڈالے کو ہاں استر کے بعد استر کو سر استر کی وی استر کے بعد استر کو سے استر کی وی اشنا بعد خم نے وی نخم استر کی وی زما جون دن بعد پسو سترگو کی دستری گشوی زما جندن بدی نسو پسترگو کی نستری گشوی زما جانان بدی پسترگو کی نستری گوی یو کبالی آواز سیو نخکو وی کبالی آواز نو نخکو وی جالت ایمان زلی وست پنی خو خاص نکے ما وقت زپا من دلارم ما وقت وی دازنو نخو نم مخلی یو نو کبالی ما مارا تبی خو دازنو نا